قسمه رغوز ولا خا نتيجه به مخه رغوز نه سنت الیکشن زموږ سیاسي جماعتونو چې کومه سیره ده هغه بربند کړل او په سنت الیکشن چې خوشو ندینه دا ثابته کړل چې د ټولو سیاسي جماعتونو په ټوکره کې ګندانډې باندې پتی ګنداګې پتی او د جماعت اسلامي په ټوکره کې او د جماعت اسلامي په جیب کې هیرې وي لاډونه او دا داسې و ام پی ګان د جماعت اسلامي چې د دنیا یو کرنسي او د دنیا یو خزانه د هغه قیمت په نشه کوي د جماعت اسلامي د اصول سره وابستګي پاتې سره وفاداری هغه بالکل درنا ورس په شان کار شولا او ثابت شولا او نور سیاسي جماعتونه چې په یاد ټماټرو په شان او د ګډي او بيزي په شان څنګه خپل بولی لګول او څنګه باپاریانو د قیمت لګاو او څنګه د ټوک په حساب سره پورا پورا استبري خرڅ شو دا غي ثابت کړل چې دا سیاسي جماعتونه دا تبدیلی نشي راوسته کوم سیاسي جماعتونو کې چې نیمه پارٹی په شپېتو کې په فرصت شي دا کوم سیاسي جماعتونو کارګران چې په ځان باندې فارسل او برای فروغ بوډو لګي هغه تبدیلی نشي راوسته هغه افي بي بي نشي راوسته دا کندوز د مسلمانانو پختره نشي کولای هغه د قبلایول ازادې د پر چغه نشي پورته کولای هغه کشمیر د هندستان نشي آزاد دی دا مودي جواب نشي ورکولای هغه په دې وطن کې صحت او تعلیم سړک انفراستراکچر د سکول صفاو رودا لا انصاف دا نشي ورکولای چې خپل کم خلک خرسيږي دا خرسيدونکو قیادت او خرسيدونکو پټه د مودي نه او د هندستان نه او د ترامپ او د امریکای نه لوی ترټ او لوی سکیورټي رسته لہذا دا ثابت شو زمونږه دا مطالبه ده اوس چې نیب دی او چیف جسټس اف پاکستان دی صفاو بخر کو تور کول چیف جسټس خو اقدام دی په سکولونو چاپی ورکو خو اقدام دی په سپیټالونو چاپی ورکو خو اقدام دی خو مونږ بابا رحمت ته وایو چې دا کوم په لوی پیمانه باندې قیادت او د پاټو خرص شوی دی او باپار شوی دی او خرید او فروغ شوی دی په دې اوم سوموټو اکشن والا او چې کم سنټران پاس شوی دی د هغه حیثیت تعین موکا او کم ایم پی ای چې خرص شوی دی او پاټو وستره او اوس هغه پاټو والوي چې زمو خو د پاټو لیډرانو خرص شوی او زمو خو پاټوم د خرص کار کړی دا ټول خلک روغړی الیکشن کمیشنر روغړی چې جسټس روغړی او دواړو غاړي ووري او دود کا دود پانی کا پانی کی تر سو پوری چې د پاکستان په سیاست کې دولت ته تر سو پوری چې د سیلیبل کمیونټی قابل فروغ دا قیادت د پیازو ټماټرو په شان او د ګډو بيزو په شان خرص والا قیادت او مرانی پاکستان ترقی نشي کولای پاکستان عزت نشي مونته پاکستان د چیلنجونو جواب نشي ورکولای پاکستان د بحران نشي راوسته نشي راوته جماعت اسلامي ثابت کړل چې سپریم کورټ اف پاکستان مونږ ته د امانت سرټیفیکټ راکو د سنټ الیکشن مونږ ته د ثبوت راکو چې صرف جماعت اسلامي والا خرسي دون کې لري او پیل ډاټ مونږ ته د ثبوت راکو چې جمهوریت صرف او صرف په جماعت اسلامي کې لري او خدمت فاونډیشن مونږ ته د ثبوت راکو چې خدمت د اولس بلا تفریق دا جماعت اسلامي کې نو د خدمت پارٹی د امانت پارٹی جمهوریت پارٹی اصول د علمبردار او خپل نظریات باندې ټینګ پاتې کیدو پارٹی او د نخر سیدو پارٹی دا صرف په جماعت اسلامي راځما یقین داري چې ان شاء الله عوامو له زماده اپیل د ستاسو په توسوس سره چې دې پارٹی سره مرستو کی د دې په نتیجه کې پاکستان د اقبال پاکستان جوړیږي د قائد پاکستان جوړیږي یو اسلامي جدید ترین ترقی یافته او فلاحي پاکستان به داخله کو دا پارٹی به ان شاء الله پاکستان شکریہ